نو ما یو سړی ته وایي چې په دې خو به پوه شوی که نه چې د دې ملک تقدیر بیا د چا په لاس کې راغی. ویله په دې پوه شو کوم سره دي چې دنیا وابسته ده په هغې خو فورا پوه شوې چې د ملک د تقدیر واګې بیا د ښځې په لاس کې راغی. ځکه چې دوی به چغې م والې چې پاکستان کا تقدیر بے نظیر بے نظیر. نو د پاکستان د تقدیر واګې بیا د بے نظیرې په لاس کې دې سره زما کار نشته چې د هر چا په لاس کې راځي. خو داسې پوهېږم چې د الله پاک ارادې دې ملک ته سخې نه دي. ځکه چې په کوم ملک او په کوم قوم باندې خدای پاک عذاب راوستل غواړي نو د هغې ملک او د هغې قوم آثار بدل شي، د هغې ملک او د هغې قوم نه عقل لاړ شي، هوش و آواز ته لاړ شي، عقل و فهم ته لاړ شي. اوس دا ټولې مسئلې چې دي دا بهله د سړي مخې ته راځي چې سترګې پټې شي. چې سترګې پټې شوې د دې ټولو څیزونو انکشاف به پرې وشي. اوس به بیا دی چغې وایي فریاد به کوي. اوس څه نه کېږي، لاړو وخت تېر شو. عرض دا و عزیزانو چې د قبر معامله چې ده دا حدیث کې راغلي، حدیث کې راغلي دي چې قبر یا جنت شي او یا دوزخ شي. اوس د روح تعلق چې دی هغه د قبر سره څنګه وي؟ عزیزانو دا بیا ډېر وسیع علم سره تعلق لري، دواړه طرف نه روایاتو سره تعلق لري، او بیا د دواړو طرفو روایات چې کوم دي هغه خپلو کې تطبیق سره تعلق لري. روایاتو کې راځي چې مړی باندې سړی سلام واچي نو امام غزالی لیکلی دی احیاء العلوم کې چې مړی وعلیکم السلام هم وایي. بیا امام غزالی وایي چې مړی ته سړی ورشي نو خپو ته دې ورته ودرېږي. ځکه چې خپو ته ورته مړی ته ودرېږي نو دې مړی ته دا سړی ښکاري چې پلانې زما قبر ته راغلی. عادت مبارک د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دا و چې مقبرې ته به راغی نو دا به وایي چې السلام علیکم یا اهل دار قوم المؤمنین انا انشاء الله بکم لاحقون. په تاسو دې سلام وي اے هغه خلقو چې د ځمکې لاندې اوسېږئ، موږ هم که د خدای رضا وشي زر دی چې تاسو سره به یو ځای شو. حضرت عائشه فرمایي چې تپوس شو د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چې تاسو چې په بیادیرې سلام واچوئ نو مړي دا سلام اوري. نو حضور فرمایل چې اورېدل خو څه کوي بلکې رد سلام هم کوي، وعلیکم السلام هم وایي. په دې کې د احناف او د شوافیو اختلاف دی. په سماع موتا باندې احناف قائل نه، د هغې بیا مختلف جوابونه دي. هغه اوږد بحث دی، ستاسو مخکې اوس چیړم نه. بیا د قرآن د بعضې الفاظو نه دا معلومیږي چې انسان کې دا روحونه چې دي دا دوه دي، یو روح د حیات دی او یو روح د تمیز دی. یو هغه روح دی چې سړی پې ژوندی، او یو هغه روح دی چې سړی پې د سړي بل شي شناخت کولی شي. لکه د دې داسې مثال تاسو وګورئ چې سړی اوده شي نو اوده سړي ته که زوی پلار رور ښځه څوک کټ سره ولاړ نو دا اوده سړی پېژني چې پلانې ولاړ دی؟ هاجي نه پېژني. ځکه چې دغه وخت کې دې سړي نه هغه د تمیز روح وتی دی چې بل پې وپېژني. د اوده کېدو په ټایم کې د تمیز روح اوزي او د حیات روح پکې وي، او د مړ کېدو په ټایم کې د تمیز روح پکې وي او د حیات روح تې اوزي. نو ګویا علما وایي چې روحونه دوه دي، یو د تمیز روح دی او یو د حیات روح. نو د اوده کېدو په ټایم کې د حیات روح پکې وي او د تمیز تې اوزي. سړی ژوندی دی او بل نشي پېژندی، او د مړ کېدو په ټایم کې د تمیز پکې وي او د حیات تې اوزي. نو ګویا په قبر کې د تمیز روح چې دی هغه پکې وي او د روح د حیات تې وتی. خو د حیات د روح تعلق چې دی هغه د علیین او د سجین نه هم د قبر سره وي. تعلق یې ورسره ځکه چې دی پې ښه او بد محسوس. د دې داسې مثال دی لکه دې ځای نه وګوره ته یو ګوډی والوځه. وه ګوډی والوځه پخوا به زمونږ په هلکوالي زمانه کې جینکو ګوډی الوځولې، او دا شرط به یې ولګولو چې کوم هلک زما ګوډی کانټه کا نو زه به هغه سره نکاح تړم. نو د هلکانو به بیا هغې جینۍ سره په برز باندې ګوډی الوځولې، د دې ګوډی کانټه کوم چې دا جینۍ زه وکړم. اوس جینکو اعلان کړی دی چې چا په کرکټ یا په اکی میچ کې زما باندې بیلو دا
نو آغا علک سر بزن نکاح تر نو اس کا دچا لکانو شوق کی گی اکی میچ ازدہ کئی نو اکی میچ ازدہ کئی نو بس چکمی جنائی لا شکست ورکی آغا جنائی بدر سر نکاح تری اس معاملہ دیتا پاتے شو اوزا خپل زرکے خوشا علیم چه زمان محترمہ بے نظیر بیا وزیر اعظم شوا انشاءاللہ چه یو کال نور تیرائی دا کدا پاتے حیام در کے پاتے شوا نو پا کمڑم نو پا قبر می متیازے ہو کدا پاتے حیام در کے پاتے شوا کم آزادی چه دا دی پا دور حکومت کے خزو شروع کرے دا اللہ دے امان رائے ما تا خلق تلیفونو نا کئی جی پا ٹی وی باندی جی نا کئی بربندی میچ کئی او جی نا کئی پرپند زبا سکار دے مال اصلا تلیفون کے زبا خودم روستے چھ زبا یا دی جمعی منس کے ہوئے یا چرتا جلسی زبا ہوئے دا خورشی آگا قومی سملے ممبرانو تا ہوئے کا پروردگار ٹول پا تناکو سٹکوری کی دا خواغی تا ہوئے چھ چا دا دے ملک دا تقدیر فیصلی کری دی او دا دے ملک تقدیر دا چا پلاس کے دے دا خواغی تا ہوئے دا خو آگا بے شرم و بے حیاو تا ہوئے چی چا یو یو کروڑ روپے واغستے ووٹے خرس ما تسل دا خبر کو مولانا سیب تا چی پیچھے نہیں مولانا سیب مولانا سیب گڑے بچی اس من تسل اس را تا پاس چاہے دے چی جلوس خلق ویستے چی یا اللہ شکر دے یا اللہ شکر دے یا اللہ شکر دے چی دا موری بیا وزیر اعظم شو یا اللہ شکر دے نا پختان جی نیک پا شرمونو شرمی گئی بے حیاو پرتگون دا نووتی دی پا شرم پوئے گئی نا دا بربند مثالم دے بربند سڑے چے لیوانے چے بربند گرزی آگا لیوانی تا ٹول خلق بربند کر او زمون جن سنگا شو او زندگی خواب ہے دیوانے کا زندگی خواب ہے دیوانے کا نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا دا جن زمون دا لیوانی خوب دے لیوانے پا خوب چی اگوری نا پا خپلا پی پوئی گی او نا بل پوئیو لیش نا زمون جون دا لیوانی خوب شو زمون جون دا لیوانی جون شو پوئی گو نا بلکل پا خپل شرم و پا حیا بانے نا زمون جون دا لیوانی خوب شو زمون جون دا لیوانی جون شو پوئی گو نا بلکل پا خپل شرم و پا حیا بانے شرم را تا شرم نخکاری حیا را تا حیا نخکاری پا دا سی بے غیرت او دا سی بے حیا وقت کرا پیدا شو زدر تا ایمانی ویم چه زد پختنو دا کرتو تو نگورم دا پختنو دا زان تا چه پختانو وی دا دی کرتو چه گورم نزویم چه یا اللہ چه پا پختون قوم که زنوی پیدا چر تا پا دلی که پیدا وی نن سمر شرمی دلی چه دادی پا شرمی چکار نیشت دا آغا دا بے حیا بچی دی کور تا با دم آنن آباسی کور تا او پردی لواندان با کور تا آنن آباسی او د خزو د لونو په مخ کې به ډمه ګډې او پردي لونډان به ورته ناست دا د اورېدو خبرې درته نه کوم دا درته د دیوال په دیوال خبرې کوم د لیدو خبرې درته کوم وی سی آر نه وړئ کور ته تاسو او په کور کې د شپې پردي لونډان نه بوځئ ستاسو خویندو میندو سره پردي لونډان ټوله شپه وی سی آر ګور تاسو دا بیټکې دې دپاره جوړې کړي بیا چې ستندر در باندې پرېږدي وی آی خدای دې نور های های کا نور های هایش هغه ورځ یو خزر آله وی څه تعویز راته مال څه تعویز درته موږ له خو تر ورې تعویزونه نه راځي ویل زوی مې دی ستا په کیسټ کې مې اورېدلي چې اول د زوی په واده ګډېږي او بیا سر شوکي ویل زه پې داسې ګډه شوی وم چې یو میل د هغه جنج لرې تله او میل پرې ګډېدم اوس هغه بوډای ما ته وایي نو مال زه څه وکړم چې ته میل پرې ګډېدې ویل اوس مې پرېږدي نه ښځه ورته وایي چې دا مور دې وشړه د کوره مال ترور یو خم مشورا در کم ویلی را کن مال چی یو میل دو زوی پا واده گاده شوی وی کن نو دل تا یو بودا ده خزه ملا ده رازا چی ورد پا نکا ده کن رازا ویلی زما عمر ده دی کار ده اوس چی پا بودا زان واده و کم مال ستا عمر ده گاده دو ده اوس چی یو میل پا گاده ده بسو تخته ده دا زڑی دی دا زارو زڑی دا زارو گوره دل تباوزا دی کسی نبار پر دی سرک باندی دی مازیگر ٹین که سپینگیری ناس دی دو مرزان الاس دی سپینگیری و تو کور دی دی میردین جماعت شو چر تا جماعت کی که نا چر تا دی سڑی زوی شا سڑی توبز دا که کور دی وران شو تا زاری دی
او زړی چې وګوري پلار وګوري کوم چادرو والا جنکو سره چې په بورکا کې زړه خزره وانه زړه ډونډې ولګوي دا زړه چې دا دا دلالای دا دلالای او د دې زړو د لاسه تا درته د اورېدو خبرې نه کوم زه چرې د اورېدو کیسې نه کوم هغه کیسې کوم چې ما په سترګو لیدلي او درته یې په ګوته اوس ښودی شم دا زمونږ د زړو سړو حال دی او دا زمونږ د زړو ښځو حال دې ملک نه دا شی جوړ نور به ګورئ تاسو نور به ګورئ مونږ نه به دا شی جوړېږي چې د خدای نوم اغستل به په دې ملک کې ممنوع قرار شي څوک چې د خدای نوم بالي توره به ورپسې راغستی کېږي چې تا ویلې چې خدای یو دی مونږ وایو نه جی مونږ نه دي ویلي توبه اوس ته ماته وایه چې کومه معاشره داسې وي او کوم قوم داسې وي نو دا قوم به هم په قیامت کې هغه ډله وي چې جنت ته به روان وي او دا قوم به هم د مرګ نه وروستو هغه مړی وي چې قبر ورته د جنت د باغچو نه یو باغچه جوړه شي دا به هغه مړی تاسو خپله سوچ وکړئ خپل فکر وکړئ یو سړی چې رور وینو ته تږی ناست وي درور وینو ته یو سړی چې راپاسي د دولت دپاره هغه ورځې پلار مړ کړی دی پلار ولې ویل ځوان عمر یې ډېر راته ښکارېده دا مال یې په بل طریقې ما ته نه پاتې کېدو نو مال چې راشه مړې که نو د شپې د بالښت رګړ په دې مړی ورکړی دی وجلې اوس ما چې پته ولګېده چې دا پلار یې ولې مړ کړو دا چل سو دا پلار یې ځکه مړ کړو چې دې پلار یې په لاهور کې ډمې ساتلې وې او دې ځای نه به تلو په لاهور کې به پیسې په ډمو هلته باج کړو نو زه ورسره دا چل وکړو نو خبره چې ما ته چې یاره دي چې دا به ګناهی کوي مال ګناهونو پسې مه ګرځه خدای دې ما معاف کړي خو داسې ارامي ژوندی پرې خول نه وپ مال خدای مې دې نه ګناهګارۍ پ تاسو پوه شوې نو عزیزانو یو حال لګېدلی دی په دې ملک کې یو حال دی که بازارونو ته ورشې که دکانونو ته ورشې هر سړی په دې طاق کې وي چې مرداره به چرته په دې طاق کې وي نو چې د یو سړي شپه ورځ تصور مرداره وي شپه ورځ او دا سړی مړ شي نو د مرګ نه وروسته د ده قبر به هم د جنت د باغچو نه یو باغچه وي خپل ملک ته لږ وګورئ نو ما ته څه ضرورت دی د تفصیل بیانولو خپل ملک ته وګورئ زه ونیوم او د شب قدر قلعه کې یو کال قید کړم نو کله کله به بارم اجازت راته شوی او بار به ګرځېدم نو یو سړی په ډانګورو ګرځېدو ما ورته وی چې هلکه دا خپلې خوږ وتانی چې غوسه کړې ده ما ته یې وی کېنه نو د سړک په غاړه یې کېنولم وی چې قصه داسې وه چې زه د باجوړ نه پاس د هغه غرونو یم اوښان مې ساتلي نو زما یو اوښ لیونی شو چې لیونی شو نو ما پسې شو چې ما پسې شو زه مخکې اوښ را پسې منډې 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 ویل د غره بیخ کې ادیره ده هلته هغې کې یو سمسته غوندې وه په هغې کې ورننوتم تې چې دې بلا نه اوس خلاص شي وی دا اوښ راغی او د هغه سرنګ په دې خوله کې راته سملاستو او دا بوتاړې په سرنګ کې کېښو مطلب یې دا و چې راوځې به پک وی هغه سرنګ کې زه ناست وم چې ډېر ساعت تېر شو نو نظر مې ولګېدو لږه رڼا شوه چې ګورم مړی پروت دی دانچه ده غوښه پې پورې نشته وډوکي پراته نو یو اجدها پرته ده لوی مار چې زما د دې پتون عمره وې غټه وه هغه هم دې مړي سره اوږده اوږده پرته ده او د هغه اجدها په دې سر باندې د دې کټې ګوتې عمره یو سپین لړم ګرځېدو او د هغې هغه شرار آواز د هغه لړم چې و داسې شرار یې کولو لکه د پاس نه چې اوبه را پرېوځي یو نیر را خلاصي د پان نه او شرړار کوي داسې د هغه لړم شرړار آواز کوي اوس دا لړم لس منټه چې تیر شي نو لاړ شي د دې مړي د کوپړی له یو ټک ورکړي چې ټک ورکړي نو وایي دا کوپړی داسې چو غوندې آواز وکړي وړکې مې خیال کولو چې اوښ نه دې منډې والې په بل قهر واورېدې دا اژدها چې دا د دې لړم د وجې رپ نه او نه غږ کوي غلې پرته ده وړکې مې خیال وکړو چې ته خو هسې مړې یا به دې دا مار خوري او یا به دې دا لړم خوري خو راشه دا مار خو دې غضب نه خلاص کا وی کیڑای مې راوویسته او دا لړم مې د دې اژدها د سر نه داسې ووالو او په کیڑای مې مړ کړو خو چې مې مړ کړو زما کیڑای په لاس کې ایره شوه چې ایره شوه
دا اجدهارو غنده او خوزیده او پویاشو چه لرم خو لرشو نروانشو او بار پا دی سوری وطا چه وطنو دا دی اوخ دا بوتار چه ده پا دی بانده دی اجدها چکو لگولو چه چکو لگولو نویل دا اوخ چه ده کل بلیو لسه را پاتشو طول راغون شده او سوزیده او ایرش او اجدهام بیارانه نواتاو اغا دا مری لاش ترا زچی دیر سات پس تیر شو دا اوخ وزیدو نا چی بارو وطا ما دا اوخ می چی ولی دو نو یو لطا می دا غسین پا دا خیطا که ورکلا چی بیڑا دی غرکش پا ما خود مرک وی چی لطا می ورکز ما دا خپتر گوڑی گوڑی پا که نواتا زکر چا خویی رشه می و بس وی خپینا می غوخی پریوت چی غوخی پریوتی چی تر کور را رسیدم و سیبا اسپتال تی چی را رسولم داکتران ولیدم ویالا پا بیخ کتی دا خپا پری کئی کنی بلکل طول اس با پایزن کی گی دا غا زهر بشی طول بدنی وی دا خپای را نبیخ کی غصه که داوی الماس را دا چل عزیزانو عرض می داو چه حدیث کی راغلی دی صحاباو ورسرو پیغمبر پلار روان چه پلار روانو نو یو دو قبر ایولی دل او وی فرمایل چه هما یعذبان دا دوار قبرون پا سخت عذاب کی گرفت وما یعذبان فی کبیر سلوی گناه نوه کرده و خدای رانی ولی دی نو دا قجوری یو دکه راواغستو آی پا منز دوکو نیم دکه پا یو خبرو او تنبلو نیم پا بل صحاباو تاوی چه دا شین دکه دا خدای سناوی چه ترکمه دا دکه شینوی نو پا دی مرو با عذاب نی صحاباو تاوی چه صحاباو کد دی یری نوی چه تاسو با بیا سبا مره نخخوی نو ما بنن دعا کرده وی چه پا دوی چه عذاب دی چه دا خدای تاسو او خی اگر تا زکا نا چی بیا با دی یاری مره نخخوی چی دی قبر که خود دیر لوی مصیبت دی تاسو خیال را دی نو صحاباو تا پوسو کو چی دی سگو نا کری و دی مرو وی دا یو مره داسیو چی تشو متیازی بیو که او دس بی نو چولو دا تشو متیازو ساس کی بی پا بدن پریو تا خدای پا دی کرانی ولی دی و پا سخت عذاب کی دی تکی تاو گو رای او دا بل چیو دا چغلی خورو د یو خبره به یو تر رسوله او د بل به بل تر رسوله دو به جنگول نو د کار دا شیطانتو نو الله په دې عذاب کې گرفتار د مرگ نرستو په دومره گناه باندې به چې مؤاخذه وشي نو پیغمبر په قبر ولاریم لاندې خدای رانی ولی ما په دې خبرو پوهیږئ پیغمبر په قبر ولاری اوم لاندې امړی خدای رانی ولی نن ستا عقیده دا ده چې پلانی زیارت ته لاړم خدای به مې پرېږدي او پلانی پیر صاحب نه مې طریقه وکړه خدای نه نه پیر صاحب ځان لبه په غضب اخته ای چرته ځان خلاصولی شي که نشي خلاصولی تاسو خیال لرئ بهرحال د مړي سره د قبر سره تعلق د روح چې دی هغه بس لږ مشکل غوندې دی هغه به بیا بلې جمعې ته چیړو